د لویدیځ حبسیت علماو او روحانینو د عالی شورا مشر شیخ الحدیث الحاج مولانا خدایداد صالح څرګنده کړه چې په دې سختو او حساسو شرایطو کې خلک باید یو بل ته لاسونه سره ورکړي او ناچارو کسانو سره خپل هر ډول مرسته ونسپموي. مولانا صالح د غرات څرګنده کړه چې په هرات ولایت کې حاکمه ناوړه امنیتي وضعیت او بې امنی خلک سخت اندېښمن کړي او که امنیتي چارواکي د دې ننګونې د مخنیوي او حل لپاره کوټلی ګام وانخلي ولس به یې په وړاندې چوپ پاتې نسي. نور حال زموږ د همکار په راپور کې واورئ. د لویدیځ حوزې د علماو او روحانیونو د عالی شورا مشر شیخ الحدیث الحاج مولانا خدایداد صالح پرون د هرات مسلمان ولس د ستر عبادت ځای د دریز لسره د جمعې لمانځه د خطبې پر مهال په وینا کې څرګنده کړه چې هرات میشته د کرونا ناروغۍ سره د مبارزې ترڅنګ د دوو نورو خطرناکو پدیدو فقر او بې امنۍ سره هم لاس او ګریوان دي. مولانا صالح له ټولو خلکو وغوښتل چې په اوسنی سختو شرایطو کې د اړمنو وګړو مرستې لپاره ودانګي او خپلو منځو کې د همکارۍ او مرستې لپاره له بل هر مهال هڅې وکړي. دوی چیز امروز جامعه ما بسیار تهدید میکنند. او چیز فقر و نبود امنیت. کاد الفقر ان یکون کفر. پیغمبر صلی الله علیه و سلم از در برابر فقر گفته که انسان به کفر میکشند. تو یک مسلمان از زیرا بگردانی از رای غلط و کفر و دوزی و دیگه و دیگه این میبینی چی قسم چی یک جهاد بزرگ است که صدقه تو سبب خوشحالی و بنده خدا شود. بیترین اعمال خوشحالی در قلب یک مسلمان است. اگر کسی بتواند که یک مسلمان خوش بسازه این بهترین عملی است و بزرگترین ثواب دارد.